بیا هم ستړي مشي انجنیر صاحب پوښتنه تکرار کوم یا وام کسه مهرباني ما وخت ته پوښتنه اصلا سوله او جوړښت د میکانیزم په یو سیستم پورې اړه لري دغه یو سیستم باید جوړ شي چې هغه سیستم ته هر څوک ورلویږي د سولې لپاره کار وکړی شي او دغسې کار وکړی شي چې هغه ټولو طرفو دپاره قابل د قبول وي که چیرې سوله موږ په یوه فرد پورې منصوب کړو او هغه فرد مړ شي سوله مړه شوه دا خو بیا صحیح نه ده یو دغسې میکانیزم دغسې ستراتیژي او پالیسي خپله شورای عالی د صلح باید ولري او تر اوسه پورې باید جوړه وي ځکه ډېر کالونه ووتل په کومو خصوصیاتو په کومو تخنیکو په کومو میخانیکیاتو باندې څنګه عمل وشي چې سوله پرې منتج شي د چا سره په ټول عمر کې خو هغه د سولې مشر د هیئت په توګه د چا سره نه ګوري په دې ټولنه کې دغسې خلک شته دي چې هغه ټولو خواو ته قابل دي قبول دي دلته نه بیرونی ټکنوکرات په دې باندې توانیږي چې په دې ژبه باندې پوه شي داسې څوک باید وي چې د مخالف په ژبه هم پوه شي د حکومت په ژبه هم پوه شي دغه ژبې نه مې مطلب دا نه ده چې پښتو فارسي باندې وپوهېږي د هغو په فکر باندې د هغو په طرز فکر باندې د هغو په روحیه باندې دغه په درک د هغه حقیقت سره دوی کولی شي دغسې حرکت وکړو چې هغه فاصلې سره کمې شي او بالاخره سوله نتیجه ورکړه نو په اوسني جوړښت کې حکومت باید ډېر متوجه وي دا د حکومت د سولې شورا نه وي د دغسې یوه شورا وي ځکه بیا خو یو طرف واقع کېږي د دغسې شورا وي چې په دې کې دغسې کسان وي چې هغه همدغسې شخصیت ولري چې ملت دې قبول وړ وي مخالفینو ته یې قبول وړ وي په هغو کې استعداد تفاهم وي په هغو کې د ناستې او د تعقیب د مسایلو تفاهم هغه د $500 دپاره نه وي استخدام شوی چې معاش واخلي دلته ویل شوي چې افغانستان د جرګو د مرکو وطن دی او رښتیا هم همدغه ډول دی کله چې په دوو قومونو کې په دوو کورنیو کې د دوو ورونو تر منځ یوه شخړه یا یوه مسله رامنځته کېږي درېیمګړی راځي چې هغه نه د یوه طرف اوسي او نه د بل طرف اوسي او د صلحې خبرې کوي یعنې هغه میکانیزم یادوي چې رښتیا هم دواړه پې دلته صلاح شي اوس که رښتیا هم تاسو ورته اشاره وکړه چې حکومتي شورا باید نه اوسي که درېیمګړی اوسي آیا د درېیمګړي هغه خصوصیات هغه ځانګړتیاوې تاسو په دې شورا کې وینئ که نه وینئ نو بیا څه ډول خصوصیات او ځانګړتیاوې بیا دغه شورا پیدا کړي چې رښتیا هم د درېیمګړي امکان پې وشي نه د حکومتي اوس طالب ته دا شورا بیخي حکومتي ښکاري اوس خو اوس خو نظر دا دی پرون ولسمشر هم دې ټکي ته اشاره وکړه چې دغه پروسه د تکمیل په حال کې ده چې د سولې د شورا تشکیلات بشپړ کیږي نو په دغه تشکیلاتو کې دغسې کسان باید وي چې هغه په حقیقت کې نه ډېر په د حکومت کې مدغم وي او نه طالب وي هغه څوک وي چې هغه دپاره وطن قدر ولري او د دواړو خو سره درست او ښه تعلقات ولري او بل دا انګیزه د سولې د دغه خلکو سره چې ده هغه تعقیب کړی چې داسې نه وي چې نن یو یاد وشي او سبا ته په تاخچه کې ښکل شوی وي بیا په میاشتو میاشتو د خبر د یاد ایستل شوي وي په دې وطن کې خلک شته دي باور وکړه خلک شته دي او هغه خلک د دې احساس لري چې باید وطن ته سوله راشي شپ شاپورې تر اوسه تړلي نه دي متاسفانه زموږ خلک تر ډېره حده پورې تقسیم دي څوک د چا په لومه کې دي څوک د چا په لومه کې دي د همسایګانو په لومه کې دي د همسایګانو نه لږ وړاندې هغه خطای نورو په لومه کې دي خو داسې خلک شته چې تر اوسه د هیچا په لومه کې نه دي هغه د الله بندګي کوه وطن پې ګران دي او د وطن خلکو ته خدمت خپل د ژوند خط یې هغه خلکو ته د مراجعه وشي او ګوره د موږ خو یو بل مشکل هم ته اوس لرو متاسفانه د څو ورځې مخکې تاسو خپله په جریان کې یم په دې وطن کې د اهلو خلکو شمیره ډیره کمه ده حکومت وایي کمه ده 150,000 پوستونه خالی دي او دوی وایي دته اهل خلک نشته چې استخدام وکړو د وطن تر اوسه لکه چې په هوا او په پوکي باندې چلیده د وطن کې لکه چې خلک نه وو د وطن 15,000 کلن تاریخ لري په دې وطن کې استعدادونه شته په دې وطن کې په هر پیمانه چې دوی وغواړي خلک شته خو د دوی د تعریف له مخې بیا استعدادونه نشته اوس خو هر ځای غواړي کدی دوی په خپلوانو کې کدی دوی په حلقه کې کدی دوی په دوستانو کې څوک نه وي لطفا د ملت مراجعه وکړه همدغه نه مراجعه وسیله وګرځه چې نن وطن د بحران سمخ دی د مشکل سمخ دی هر څوک په خپل سر باندې بیرغ پورته کړی دی او مصیبتونه دي او جګړې دي او جنجالونه دي نن د تا ځوان سرنوشت وګوره تا د ملک د امنیت سرنوشت وګوره تا اقتصادي وضع حالت وګوره نو ده لطفا ملت مراجعه وکړه په ملت کې خلک شته
په هر استعداد خلک چې غواړي په دې ملت کې شته د ملت اوس نه دی را ژوندی شوی د دې ملت موجوده حالت د ژوند تسلسل دی چې دې مرحلې ته را رسېدلی دی نور خلکو ته دې مراجعه وکړه خیر کوي دوی په ګوند او په دوی په پارټۍ کې نه وي خو هغه خو افغان دی هغه په د وطن سره مینه لري نو د سولې په جوړښت کې که دغسې شخصیتو ته مراجعه وشي او هغه خلک دلته نصب شي چې په هغو کې د دې استعداد وي چې طالب سره طالب دپاره مقبول وي حکومت دپاره مقبول وي او بالاخره د فاصلې سره لنډ کړي چې ډېرې ښه به وي او که نه که مالکیت د خبرو که مالکیت د سولې د خبرو د افغانانو د لاسه وتلی وي دا اجندا د پردیو په لاس کې وي او هغوی موږ ته سوله راوړي تاسو هیڅ وخت د سولې انتظار مه کوئ ځکه هغوی سوله په داسې جوړښت سره غواړي افغانستان ته راوړي چې په هغو کې اول درجه د دوی خپلې ګټې وي دوهم درجه خپل کسان وي په دغو جریان کې او بل د آینده دپاره یې د دوی خپلې ګټې تضمین وي مګر دی د موږ ګټې نه تضمینوي دغه مالکیت د پروسې د خبرو د سولې که افغانان په لاس کې ونیسي اول خپلې ګټې به تضمین شي هغه د وطن تمامیت خاورې به تضمین شي د خلکو حقوق به په نظر کې ونیول شي یو اجتماعي عدالت به په نظر کې ونیول شي ټولې پرګنې به په نظر کې ونیول شي د ټولو حقوق به په هغه کې تضمین وي غیر دغه نه هغه سوله چې د ملک ته د بل چا په واسطه باندې راوستل کیږي هغه بېله اجنډا ده په هغو کې تر اوسه د خیر قدم چا نه دی ایښی او په هغه نقطه کې چې افغانستان ته خیر مرتب کیږي داسې یوه واقعه کې رامنځته کړه چې هغه پروسه اخلال شي که د بل چا په واسطه باندې صلح راوړي افغانستان ته راوړل کیدای شي نو بیا د سولې د عالي شورا د جوړښت ضرورت څه ده اصلا د بل په واسطه سوله به ماورا خارج د افغانستانه د نورو خلکو د پاره په نظر کې یو چې په نظر کې نیول کی خو د سولې عالي شورا د بهرنیانو د پاره دلته څه نشي کولی د سولې عالي شورا تعریف نه معلومه وي چې هغه به د افغاني طالب او حکومت مابین کې سوله راوړي که چیرته دا اجندا دومره لوړیږي چې د چوکاټ افغانستان وځي هغه بیا د سولې لپاره نه ده خلک دې ته متحد نه دي چې دلته به سوله راځي اوس ان اصلي پوښتنه هم دغه ده که حکومت پر دغه مسلې باندې پوهیږي چې د صلح د خبرو رهبریت زما نه ده او د صلح رهبریت خبرې له بل چا سره دي او هغوی غواړي چې افغانستان ته سوله راوړي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې بیا به نتیجه نه ورکوي نتیجه به یې مثبته نه وي نو بیا که پر دې مسلې باندې پوهیږي بیا ولې سمبولیک کارونه کوي یا د صلح د عالي شورا د جوړښت مسلې یادوي او یا هم نارې سوري وایي چې مونږ صلح راوړو سوله تنا په دې کې نه ده چې ټوپک دی په کور په تاخچه کې وزړول شي ټوپک دی په پرده کې واچول شي نور د ډز نه کیږي سوله باید وسیله د ثبات افغانستان شي ثبات افغانستان مسئولیت تحفظ د هر چا دی مسئولیت افغانستان کار اهل د کار ته سپارل دی د قانون تطبیق دی د مخدره مواد د قاچاق مخنیوی دی او په دې ملک هر چاته خپل د خپل ظرفیت په حد کې هغه ونډه ورکول دي چې هر څوک په ځان په د آینه کې وویني هغه سوله چې ثبات د ملک ترانه وړي ټوپک به بندیږي خو زما هلمند به د مخدره مواد په نامه د بل په استفاده کې لویږي ټوپک به بندیږي خو زما بدخشان به د معدن و د استخراج په حد کې د بل چا په لاس کې لویږي ټوپک به نه وي خو زما د طبیعي منابعونه د بل استفاده کو دا سوله نه ده سوله باید ثبات راوړي بهرنیان د سولې د پروسې ضمانت باید وکړه او سوله باید خپل افغانان وکړه بهرنی تا ته سوله نه راولي بهرنی د خپلو ګټو په خاطر باندې اتانه غواړي استفاده وکړه نه دا استفاده د خپل افغانان په خپل مابین کې وکړه خپلو کې دې سره کښېني او دا زه په پوره اطمینان ورته وایم چې ګوره قسم په خدای دی هر څومره چې تاسو دې جګړې ته دوام ورکوئ جګړه پردی ده ګټه پردی ده افغان کې وژل کیږي ستا زوی کې وژل کیږي ستا کور کې ړنګیږي او ستا عزت د بین په کې ځي ته خپل سر ګریوان ته که د خپلو افغانانو سره کښېنه افغان د افغان سره کښېني تفاهم دې وکړه افغان د افغان سره کښېني خپل کور دې جوړ کړه دلته میرا صاحب دوه خبرې دي یا دا ده چې پر دغو هر څه پوهیږي او قصدي دا کار کوي هم افغان حکومت او هم مخالف لوری په دغو مسایلو پوهیږي چې وژل کیږو منږ بل چاته زیان نشته پر دې باندې پوهیږي او قصدي عمل کوي دویمه مسله دا ده چې د دوی له وس نه وتلې مسله ده هم د افغان حکومت له وس نه او هم د مخالفینو هغوی هم کارول کیږي او دوی هم خدای نخواسته کارول کیږي د دواړه شته د دواړه حالت شته دي یو تعداد خلک دي چې هغه اصلا سوله نه غواړي د پردیو په خدمت کې متاسفانه کاذب امتیازات یې اخیستی دي
اگر کاذب امتیازات په دې معنا باندې انسان مرګ لري دای به مړ وي نوم به په تاریخ کې بد وي او په هغه پاتې پیسو باندې به یې اولادونه عیاشي کوي د کور که په لندن کې جوړوي که په امریکا کې جوړوي که په هر ځای کې جوړوي د به دوی د لاسه وتلي وي که تجارت خانه لري که هر څه دا عزم د صلحې نه لري نو دا چې د سولې عزم نه لري دا خو سوله په ټول عمر کې نه غواړي غواړي همدا پروسس بوتا شي یو تعداد خلک سوله غواړي خو په وس کې کمزوري دي د اوس زه په پوره اطمینان درته وایم لکه نن سهار چې جبار قهرمان چې د هلمند محاز مسؤول ټاکل شوی دی هغه وایي طالب هم ما د خلکو سره رابطه کړې ده طالب هم انسان دی تر څه وخته جنګ خو ټول طالبان خو د چا نه بړیڅي دي نه خر شوي دي نه بل دي یو تعداد خلک دي هغه چې د جنګ نه خسته دی هغه چې زوی مړ دی هغه چې ورور یې مړ دی هغه چې کور ته نشي تللی هغه چې تعلیم نه محروم دی هغه چې صحت یې خراب دی از سوله غواړي د سولې زمینه څوک نه ورته مساعده وي د نن د ګمل په ولسوالۍ کې د پکتیکا د طالبانو د دوو ډلو ترمنځ جګړه ده په لسو لسو خلک وي انسانان په دې کې وژل کېږي دې ته څه توجه کوي دا د څه شي په نامه سوله ده دا د کفر او د اسلام په نامه سوله متهمول خو ډېر اسانه دي دا د دې سړی دي او دا د دې سړی دی خو د دواړه د فکر وکړه چې څوک وژل کېږي د کوم افغان بچی په دې جګړه کې وژل کېږي او ولې وژل کېږي د ملا محمد عمر لمړینې وروسته له اعلان نه وروسته عملا طالبان په څو ډولو وویشل شوه اوس اصلي پوښتنه او اندېښنه آیا له ټولو افغانانو سره دا نه ده چې لکه څنګه چې ضیا مسعود هم مخکې ورته اشاره وکړه یوه مسله بیا مهمه مسله ده چې له څلوېښتو ډلو سره به افغان حکومت څه ډول صلح کوي او رښتیا هم همدغه اندېښنه له افغانانو سره نشته چې له کومې ډلې سره لومړی باید صلح وشو ښه د ملا منصور له ډلې سره به صلح وکړو آیا دا بله ډله صلح غواړي هغه به بیا پاکستان ونه کاروي ګوره په افغانستان کې لکه څنګه چې ضیا مسعود ویلي دي چې د څلوېښتو ډلو سره دا حقیقت دی هر چا د خپل ځان لپاره مختلف محاذونه خلاص کړي دي ګروپونه یې جوړ کړي دي خلک یې تنظیم کړي دي او متاسفانه د هغو عیاشه عباته اکمال ټول دغه مفردیو په لاس کې دی دا به ډېره ښه وه لکه د پخوا په شان چې طالبان واحد آدرس درلود اوس یې هم واحد آدرس درلود دی خو اوس دوی هغه واحد آدرس په خپلو داخلي جګړو باندې د بین وړی دی قطر د یوه چنان نمایندګي کوي او د بله ډله هغه نماینده دفتر نه ګڼي مشکلاتی کې یو بل متهموي سوله د هغه چا سره چې سوله غواړي هغه چا سره چې سوله غواړي د دې زمینه مساعده شي چې تفاهم ورسره وشي ټول خلک خو جګړه نه غواړي هغه څوک چې جګړه غواړي هغه د خپلې جګړې ته دوام ورکړه چې تر څه وخته پورې د دوام کا او بالاخره به هم په دې باندې پوهېږي چې زه د بل چا لپاره جنګېږم خو بیا افغانان غرمان ته نشي رسېدلی خو دې ته جدي مبارزه پکار ده دته قوي عزم پکار دی دته هلې ځلې پکار دی د افغانستان لپاره د ټولو کارو په سر کې سوله او مسؤلیت قرار لري انجینر صاحب دا د پاکستان ستره بله لوبه نه ده د سکې بل اړخ نه ده هغه په دې معنی چې پرون یې د جګړې پر نامه هغه امتیازات واخیستل چې باید اخیستلی وه او ښکاره د افغانستان سره مرسته شوو پیسو که برابره برخه یې نه یې اخیستلی له نیم څخه یې زیاته برخه مرسته پاکستان سره هم شوي امتیاز یې ترې اخیستی دی او هر کله چې هغه اهداف ته ځان غواړي ورسوي وسله وارې کارولی دي اوس به دوه امتیاز نور اخلي هغه یو دا چې نړیوال ټولنې ته به دا ور څرګنده کړي چې ما افغان طالب یا د افغان حکومت وسلوال مخالفین له افغان حکومت سره صلح ته کېنوله امتیاز مې راکړه هغه تور نوم چې پر اوسه پر پاکستان پورې ده هغه به بیا سپین شي پاکستان به له دغه تور حالت څخه ووزي او نور امتیازات به هم واخلي دویم امتیاز چې پخوانی امتیاز په جګړې کې تل اخیستلی دی هغه به بیا هم همدغه ډول پاتې کېږي هغه ځکه چې په څلوېښتو ډلو کې به بیا هم دغسې ډېرې ډلې ولري چې په افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړي او خپلو موخو ته په هر لارې باندې ورسیږي پاکستان په ټول د تاریخ کې دا ګیمونه کړي دي اوس یې هم کوي په آینده کې به یې هم کوي په یوه مخ کې به همدا پروسه په مخ باندې بیایي چې زه سوله کوم خو له بله اړخه به د دوی اکمالاتي کاروانونه افغانستان ته داخلیږي دا دواړه محاذه دوی فعال ساتي دا خود پاکستان پلان و برنامه شو زما پلان و برنامه څه دی دې په وړاندې څه باید وکړم هغوی خپله مطبوعاتي دستګاه خپله میډیا دومره فعاله ساتلې ده د پرون به تا اورېدلی وي یوه ویډیو خپره شوه یو مولوي چې د شمالي وزیرستان و هغه ته په طول د ژوند کې دا ویل شوي دي
چې په افغانستان کې دین نشته، اذان اوري، څوک په خدای باور نه لري، ښځې لوڅې ګرځي. افغانستان دغسې یو ملک دی. آیا د دغسې یو چا سره چې په خدای عقیده نه لري بېدیني په دې حد کې وي جهاد لازم نه دی؟ الی چین شي، الی منډه واخلئ، په افغانستان کې جګړې وکړئ. د ملا چې خپل افغانستان ته راغی، وکتل چې د الله په وړاندې بندګي ته بل هر ځای نه په افغانستان کې ډېره ده. حجاب د ښځو ته بل هر ځای نه په افغانستان کې ډېر دی. اذانونه ته بل هر ځای نه په افغانستان کې ډېر اورېدل کېږي. نو خپلو خلکو ته یې پیام ورکړه چې ای خلکو، تر دغه وخته موږ ته بازی راکړل شوې ده. یو وخت خو به خلک په دې حقیقت پوهېږي چې دا دښمن څه کوي. هغه سړی چې بیخي بې ضمیره دی، بیخي عقل او فکر هم مسخه شوي دي، د بین تللي دي، بالاخره به دې نقطې ته راځي. زه د پردیو خلکو لپاره یو د جنګ افزار یم، وطن خپل رنګوم، زوی خپل وژنم، ورور خپل وژنم، نورو ته د تخریبي فعالیتو زمینه مساعدوم. هغه څوک چې هغه سوله غواړي، افغانستان به په پوره متانت، په ښه ستراتژۍ، په ښه پالیسۍ، د همدغه سل د عالي شورا د طریقه باید د پروسه په مخ بوزي. هغه څوک چې د جنګ په نامه افغانستان رنګوي، دا که په هر نامه باندې دی، رنګول د افغانستان که په هر مرمۍ باندې دی، وژل د افغان که په هر مرمۍ باندې دی، د افغانستان تباهي که په هر ستراتژۍ باندې دی، څوک چې د افغانستان سره مخالفت کا، افغانستان رنګوي، افغان وژنه، د افغانستان دښمن دی. دغه دښمن په وړاندې به بیا دښمنانه درې سره نیسي، چاره نشته ده. خو دغه هلې ځلې چې هغه د سولې راوستو دپاره کاري لارې دي، دا به هیڅ وخت نه بندېږي. کیدای شي یو څوک نن د تا سره په جګړه کوي، خو سبا دغه فکر ورسره پیدا شي، د جنګ د چا لپاره او تر کومه وخته جګړه، تر څه وخته انسان وژنه. هغه متوجه کیږي د مختلفو طریقو نه. دغه حرکت باید دومره جدي وي او دومره وسیع وي په ډېرو ځایو کې دا نتیجه ورکوي. ډېرو ولایتو ته یو څوک چې تللی دي په معاصره توګه باندې هلته نتیجه ورکړې ده. یو څوک نه پوهېږي، پویولې دي دي د علماو د طریقه، د سپینګریو د طریقه، د لکه مخکې چې تاسو ورته اشاره وکړه، افغانستان د جرګو وطن دی، په جرګو باندې ډېر مسایل حلېږي. خو چې تفاهم موجود وي، چې جرګې لپاره زمینه مساعده شي. خو زموږ د اوس هم یو شمېر خلک په د خپل نظام کې دي، متاسفانه هغه نه په جرګه عقیده لري، هغه نه په دې تفاهم عقیده لري. هغه وایي مخالفینو سره باید تر هغه وخته جګړه وشي تر څو چې ورک شوي نه دي. خو په جګړه کې هیڅ وخت یو څوک محوه شوي نه دي. چې هغه ورکوي ته به هم ورکېږي. نو د دې ورکې نظریه باید ورکه شي، د حیات او باید روحیه پیدا شي، د جوړښت روحیه باید پیدا شي، تر څو د افغانستان دپاره د امن او سوکالۍ یوه سا پیدا شي. غیر دغونه په ټولو خواو کې کوم مخالفین چې هغه جنګ غواړي، سوله نه غواړي، دښمن همېش تا ته په مختلفو دروازو کې مخالفین جوړوي، درته تربیه کوي، د وطن ته یې رالیږي. خو د وطن هم دغسې ښو قایدینو ته ضرورت لري، ښو رهبرانو ته ضرورت لري چې په درک د حقیقت او مسالې سره د خپل ټول امکانات خپل ځان سره خلاصانه کا، خلکو ته مراجعه وکړه، د خلکو سره کینی، د خلکو نظریات واخلي، دغه خلکو نه چې د په کوم محیط او ځای کې استفاده کړي، دغه نه استفاده وکړه. او دا داسې مثال دی لکه په یو ماشین کې، په یو موټر کې، هر پرزه په خپل ځای کې خپل کار ورکوي. که ته یو بله پرزه اخلي په یو ځای کې چې هغه د استعمال ځای نه دی واچوي، ماشین کار نه کوي. نو دغه ټول جوړښتونه اجتماعي په همدې شکل باندې دي، هر څوک په خپل ځای کې معاصر دی، دغه مسیریت په ځای کې دغه نه باید استفاده وشي. نو سب داسې ویل کېږي او داسې وار وار وویل شو چې د امریکې او د پاکستان لپاره څخه د طالب پروژه ذاتي ختمه شوې ده، او دا رښتیا هم دغه پروژه باید ختمه شي. او تر څنګ یې د داعش مسله او له هغې نه لږ زره وروسته او خطرناکه د افغانستان لپاره څخه د ملیشه جوړونې پروسه ده وایي، د امریکې لپاره څخه چې عملاً کار یې پرې پیل کړی دی. داعش تحرکات تاسو په ننګرهار په دې هېواد په ځینو سیمو کې ګورئ چې څه ډول تبلیغات ورته روان دي، څه ډول منفي تبلیغات ورته روان دي، چې په راتلونکي شپاړسم کال کې به د 15 کال کې چې ویل کېدل چې ختیځ به د داعش لوی مرکز وي او له ده ځای نه به ټول هېواد ګواښل کېږي. همدغه د امریکانو له لورې څخه دغه تبلیغات وشوه او رښتیا هم د پړسېدو په حال کې دي. د ملیشه جوړونې په حال کې موږ شاهدان د دې یستو چې وایي چې صلح یوه اوږده پروسه ده، تاسو د جګړې لپاره څخه توپکونه راواخلئ. په شمال کې د ضیا مسعود خبرې څرګندولې دي، او یا هم تاسو دا اوس اشاره وکړه چې په هرات کې همدغه ډول څرګندولې. آیا فکر نه کوئ چې رښتیا هم د طالب پروژه ذاتي ختمه ده د افغانانو د ځورولو لپاره؟ ځکه اوس د افغانانو د وژلو، د ځورولو، د جګړې د دوام لپاره ځکه دوه پروژې، د ملیشه سازۍ او همداراز د داعش د تقویه پروژه. زه په همدغه ځای کې د خبره کول غواړم چې کله چې طالب هم د موضوع درکړي یا درکړي ده، حتما نه درکړي ده، ځکه دوی کسان روزانه په کوټه کې هم دی، بینځي په نورو ځایو کې هم دی، بینځي د مشرانو ترورېږي.
په درک د دې مسالې سره که کوشش وکړه افغانان په هغه حد کې چې تفاهم زمینه مساعده ده، هغه طالبان چې یقینا بیرونی دښمن نور د بین وړي، د دوی د مسؤلیت هغه پروژه چې باید تکمیل شوی وای هغه تکمیل شوی ده، نور دوی ته په هغه سترګه نه کتل کېږي. د حکومت سره د جوړښت خط تعقیب کړی وای، دا به یو قوت شوی وای، او هغه دوی وروستۍ پدیدې چې تاسو ورته اشاره وکړه، دښمن خو غواړي دا اوس په بهرنیو میډیاګانو کې 2014 کال په افغانستان کې یو خونړی کال تعریف شوی ده. د خونړی کال څوک جوړوي؟ د خونړی کال څوک تعریفوي؟ د خونړی کال ته څوک زمینه مساعدوي؟ د خونړی کال لپاره څوک اکملات کوي؟ د خونړی کال لپاره په تیارو کې څوک ملشه په افغانستان کې کته کوي؟ افغانان د سترګې خلاصې کړه، فکر دې وکړه چې دښمن په ما باندې څه کوي. د خونړی کال مخه دې ونیسي، د خونړی کال مخه هلته نیول کېدای شي چې بیا هم زه درته وایم چې موږ دلسوزه مشران ولرو، مسؤول مشران ولرو، په درک د دغه حقایقو سره ملشه سازی مخه ونیسي. که ملشه جوړیږي، تجربه او دغه حالات خو ښودلی دي. د روسانو په آخر دوره کې همدغسې ملشو شکل نیولی وه، بالاخره د همغه ملشو د جوړښت په نتیجه کې رژیم سقوط وکړه. اوس مرکزی حکومت بې واکه کېږي، کاواکه کېږي، صلاحیتونه ورنه اخیستل کېږي، هر سړی په خپل سر لګیا دی، ملشي جوړوي. دا ملشه به د حکومت په چوکاټ کې نه وي، دا به په کنټرول د حکومت کې نه وي. کله چې یو څوک د حکومت په کنټرول کې نه و، هغه یو موازي بل حکومت شو، دغه موازي حکومت بیا را کنټرولول، دغه مهارول دا ناممکن کار دی. انجینر صاحب، یوه مسله ده، که زه 200 کسه ولرم او ته حکومت تاته ووایم چې زه ستا د حکومت په اډانه کې تا سره همکاري کوم، زما دغه 200 کسه تا ته ډېر ژمن پاتې کېدلی شي که ما ته ډېر ژمن پاتې کېدلی شي، خو که سبا ته زه وغواړم چې ستا په وړاندې وکاروم، زه خو یې په ډېر سادګۍ سره کولی شم. ګوره، زما سره خو به د معاش په حد کې تعهد کوي چې معاش یې راکړه چې زه خلک درته جوړوم، خو کسان ستا دي، هر وختې چې زړه وشي ما خلاف کې استعمال که استعمالولی شي. دغه حکومت باید یو پلان ولري. د وزارتونه د څه لپاره دي؟ وزارت دفاع نوم داده یا چې هغه به د دفاع په حد کې خلک روزي د فرخې به وي، کنډکونه به وي، هر څه چې وي، داخله حاصل قیاس، امنیتي ملي حاصل قیاس، یو نوی پدیده، یو نوی حرکت چې هیڅ په دغه یوه کې نه وي، دا به د ناامنۍ وسیله ګرځي. د مرکزي حکومت نه به د بغاوت او مخالفت آواز جګوي. دا که ته د مقاومت سنګر په نامه څه جوړوې، سبا دغه د مقاومت سنګر د ټولو پرګنو د مرکزي حکومت هر څه په وړاندې د مقاومت یو سنګر دی. دا به بیا د یاغیانو په نامه باندې خلاف د دغو ټولو نورمو پروسو و قوانینو حرکت کوي، او بالاخره به دغه داخلي وضع دغسې حالت وي. مخکې خو جګړه په مابین حکومت طالبانو کې وه، مګر بیا به د ولایت له ولایت سره په داسې حال کې چې زمینه هم د دغو افراد جذب لپاره سته، که په رسمي او قانوني لیکو کې هم شته. امریکایي ځواکونو په دې وروستیو کې یو راپور خپور کړ چې هر میاشت افغان ځواکونه د شپیتو زرو کسانو د نوو کسانو د جلب و جذب توانایي او زمینه ورته برابره ده، خو دوی نشي کولی چې دغه 6000 کسانو سه تر دېر 3000 پورې کسانو پورې نیسي او له خلاص سره مخ دي. نو که رښتیا هم افغان حکومت غواړي چې ملشي په نامه یو څه جوړ کړي، خو را دې ولي د میاشتې د شپیتو زرو کسانو د تشه د پیډکه کې کنه؟ د حکومت که عزم اراده ده چې د حکومت چې خونده لاره ده او غیر لغنه حکومت پاشل کی خیا به بله مسله. انجینر صاحب، غواړم چې یاد کړم، تاسو ویل چې دغه ټولې ستونزې حل کېدای شي پر دې باندې چې موږ ملي اراده ولرو، موږ عزم او زموږ اراده ملي اړخ ولري، نه تنظیمي، نه قومي او نه هم نورو مسایلو ته. اوس حکومت د دغو حالاتو د کنټرول لپاره څه وس نه لري، وس د ډېر حده پورې ضعیفه ده. کله چې دغه نورو کسان د اصلاح لپاره څه څرګندونې کوي او سپارښتنې ورته کوي، نو ده باندې راسان ټاپه ولګول شي چې دا د افغان حکومت د اوسني حکومت یا د اوسني نظام د سقوط هڅه کوي. نو په دغه ډول یو څرګندونو به څنګه موږ وشو کولی چې ملي وحدت ته ورسیږو، او یوه خبره او یوه عزم او یو اراده ولرو؟ حکومت موږ نه پرېږدي چې ته حکومت تضعیفوي، ته حکومت هغه کوي، او موږ چې دغه رهبران د دوی دي، دوی وایي چې تر څه وخته به خی. ګوره، یو لوی مشکل ده چې د ملت او حکومت مابین کې فاصله ده. اصلا بیا هم زه درته وایم چې یو د بل په ژبه که پوهېږي، نو په مخالفت کې یې استعمالوي. حکومت په دې نه دی توانېدلی، هغه څوک چې کاري خلک دي، هغه څوک چې دغه نه واقعا استفاده کېږي، هغه څوک چې د وطن ورباندې ګران دی،
خود مجاهدین ته باور وکړه، دغه مجاهدین ته چا معاش نه ورکول، په خدای دی وطن دفاع وکړه، د روسان نه آزاد کړه. اما غنیرو موجوده ده، خو چې په سمه توګه یې دونه استفاده وشي، سمه توګه یې ده هغه خلک چې وس او توان دی لري توپک پلاس کا یا یو پک پلاس مجاهد ټیکادار و نه سینو هغه راشي په دغه حلقو کې تنظیم شي، یعنی په حکومت کې تنظیم شي. خو که دا ځانګړي ځانګړي پس لدی نه بیا په یوه نامه او بل نامه باندې ګروپونه جوړیږي، ملیشی جوړیږي، ټولی جوړیږي، کنډکونه جوړیږي، هغه به د کومې خانه رهبري کیږي؟ د هغه یو شوی با ته به څوک ورکوي؟ هغه به څوک کنټرولوي؟ او د دې ضمانت به څوک کوي چې هغه بیا دغسې کارونه سرته نه رسوي چې د ملت په خلاف وي؟ دا ډېره مغلقه موضوع ده. لطفا دې که حکومت موجود وي او وي، ځان ته ټکان ورکړه. اگر خلق چې د دې صلاحیت لري چې د وطن په آرامۍ کې رول وبول شي، ورسره کیدینی تفاهم دی ورسره وکا، دغه د نایرونه د استفاده وکا تر څو د وطن سالم دفاع وشي. غیر دغه نه که غو تختار ورکوي، د دې تختار ورکوي په دختار اخترو کې ملت تبا کی. ډیر زیات مننه کوم انجینر صاحب چې وخت مو تر کړ په دې لچریختیا هم دغه مسایل ته مونږ لريختیا هم ورته بیداره اوسو. ترنوریدونکو تر بیا هم فلو یا بخون کې سکتن تلاش فارم خالصو کال اوسو.